یو بل صلح د کائنات عظیمي ورمنې باندې وسو سمو تاسې دغه پاکیزه مجلس ته زهرا بیبي حاضري وکړي. اللهم यो फरियाद वकोय वद करबला मुसाफिर हुसैन मतमियान हुसैन تاسو ته پاتې دی نن هغه مقام دی وړه وړه سیدان بېګا خیمو کې و نن د مغوی خیمو سوي ایرو باندې خوبیولی دي تاریخ یایي عباس نه زړوره خور د سوي خیمو پرې باندې ولاړه دی یو ځوان را نږدې شو بیبي نه یې څو د غام پوښتنې وکړي بیبي ته څه یایي بیبی نیمه شپه ده نن د ورونه ویلي نشته و بیبی نیمه شپه ده نن د ورونه ویلي نشته یا بیبی ډېر ور یارونه ویلي نشته ته پرې نه یې ویلوړ عباس څه شو و ډېرې زړورې بیبي ته پرې نه یې ویلوړ عباس څه شو میړانې ښکلې لاسونه ویلې نشته یوه متمیانو بیبي نه یوه بله د خام پوښتنه وکړه یوه بیبي مازدیګر څه تونه ورکه وه لښکر کې مازدیګر ستونه ورکه وه لښکر کې یا اوړې بیبي غږونه ویلي نشته ګشوارې یې بېګا غوږو کې ځلېدلې و بیبي ګشوارې بېګا غوږو کې ځلېدلې لل زخمي داسې وارونه یې ویلي نشته دا ګلان دي که اکبر کلی زخمي دي اکبر ټنډنې حالونه ویلي نشته مدمیانو کله غیرت منې بیبي د عباس نه ما واورېده ځوان ته د څه یایي زخمي زړه به اوس غږ وکړم عباس ته و ځوانه خبر نه یې عباس مازدیګر الکمې ویلې خو بیولی دی زخمي زړه به اوس غږ وکړم عباس ته ویلې یایې څه توړونه ویلې نشته یوه بیبي
يور بيا أبوسنا ما وخلا ورمان يد الدلان شلوني ويلي نشتان مدام يا نوليا بيبي كلا دا أبوسنا ما بيا وخز دا أتوان سوى دا أبوسنا ميسرا كيلستو بخاورو دا أبوسنا ميسرا كيلستو بخاورو ويا تشوكي دا تخونا ويلي نشتا يا ودما شيرين اللوري سكينة بس سرطور يوم رغلاي سكينة بس سرطور يوم رغلاي يا ما دوايا بريدنا يويلي نشتا سيداري فاني نواتي كيشوك واكي يا بيبي دار كي بخشي شنويلي نشتا يا اللهم صل على محمد وآل محمد إن لله وإنا إليه راجعون نوروز باس کا زینب خو خوارا شوا لگمینی مینی سارا واو یقیناً ستڑی شویو خفے مبخوگی سینے مبدارت کئی خما کا سام پا خدے دے نندوارے بلبل خفیڑے رزق بھی شویو نوروزا مینی سارا جواب رکھو نوروزا باس کا زینب خوار شوا پشپیگو ورونو باندے وریار شوا یو کربلا وے ہیچ باقی نو یو کربلا میں ہیچ باقی نو زینب تا پادشاہ بزرنا دی دو حسین منون کیوں دلہ سمرچ تیرا شوالا تول زوانانیو کما شکانی دو حسین منون کیوں دلہ سمرچ تیرا شوالا دلہ سمت دیگر تیر شوالا
در تپاتا دل سمز دیگار دوڑے بلبل اخپیٹے رزاز بیشو تاریخ تیائی بیگاش پاڑے را خواہ کم مینی مینی سارا پکار دے فریاد وکو کم لگ مینی سارا ہویا یا حسائی بیگاش پاڑے را خواہ سو فرقونه در تخیم کم صاحب لوندی ساخت شی مفی در نوارم د حسین منون کیو بیگاش پخاوان نورمنی بیاسری شویدی ترمنا خور زینب پاری باندی ویلاڑا دی بیگا خیمو کی دا علی اصغار زنگو یا زنگی دلا بیگا خیمو کی دا علی اصغار زنگو یا زنگی دلا نل ظالمانو دا علی اصغار زنگو یا والجی کی وڑی دی ننی دا علی اصغار زنگو یا والجی کی وڑی دی کہوں دا جملہ واورا بیگا خیمو کے علی اکبارو نن امی لیلہ خالی جے کے ناستا دے بس دا جملہ واورا دیر منستڑی کو د حسین منون کیوں ایو بل سفار کری بیگا خیمو کی ڈیوے بالی وی نن خیمو کی شام غریبان دی نن خیمو کی ڈیرہ تیار دی وڑا بلبلا دا ڈیرہ ڈاری وڑا بلبلا ہے بات ویلی دے لگمی نے سرویا یا حسین نانا آواز میں کربلا تا ورسیدہ جملہ ملنگانو دا پارا دے حبیب ابن مسلم دیائی دا جملے واورا بیگا خیمی موجودی وی نند حسین خیمی سویدی مفی در نغوار حمید ابن مسلم والا دا جملہ در تکو حمید ابن مسلم دیائی کلا دل سمز دیگار شولا ظالمانو خیمو باندے عملہ وکرلا سدے یہی دا جملہ واورا ملنگانو دا پارا دے حمید ابن مسلم دیائی ماستر کی غڑا ولی کلا خیمو تاورونا ولاگی دلو یہی واوڑا بلبلا خیمو نرواتلا سما والی دلو دا جملہ لگا مینے سارا واورا حمید ابن مسلم دیائی ماستر کی غڑا ولی دواری بی بلا منو پوری وورو ہائے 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 دتا سمینے نا قربان شو وانا بی بیڑے رہے بات ویلی دے حمید مسلم دسی حمید ابن مسلم دیائی ما بس آخری جملہ دے ماستر کی گڑا ولی ایوا وانا بلبلا خیمونا رہواتلا سما ولی دلو دوارے بی بی لامنے پورے اور دے واورا دا جملہ لگا مینے سارا واورا آخری اس پہ اوریزی نے بیا پورے بیا اللہ دے ماستر کی گڑا ولی وڑا بی بی خیمونا رہوا تلا دا بی بی دلا منو رنگ بدال شویر حالاتی بدال شویر ایوہ من ارد پر آخری جملہ دے حجت نظر کی ونی سو یہ دا حمید ابن مسلم جملہ دے
زه نږدې شولم غواړم څه د بیبي د لمنې اور مړ کړمه څه به ولیدل وړې بیبي خپلو وړو وړو غېږونو باندې لاسونه چیغل مینې سره ویه یا حسین حمید یایی و یتیما جوړی دروای مستګار و سوارا سینای ویاله سره ګلونه یې لمنې پسې ګل ووی حمد سما کربلو کې ورکه شوله اوس ګردن لاندې ولاړه وه یتیمه وایي خاک مې وکړو کربلا بې لړزواله ظلم ونه کې یتیمه یو وړه یمه ظالمانه ورور زنګویه خلاصه کړله قربان قدیم خدایا جد مخامد و قربان زساکینا یا پلار جنازی سی سارا یمائی یا ووڑی بی بی ارمان کله پاتېږه بیا لوېږمه و قربان توره تېره دی یا نصب ده چې ته لټومه و قربان توره تېره دی متمیانو وړه بلبل سیایي یا لږ مزخمي غوږونه مزدګاره وړي دي یا وړه بکرم بابا نشته ما ویل بابا نه سار بکراوي یا سار بکراو خوړه وما وزترور زینب نه پټه زترور زینب لپټه راغلم و قربان مویل زخمی وای یا کلی بابا ته وخایم و نن ډېر ارمان ارمان دی یا حسین یا یو فریاد وکوي ومظلومه حسین حسین هاي سکینای څه بابا نبیلا ولاو شمر راغلو کربلا ولړزیدلاو
हाय हुसैन हाय लास वड़ी लून मलिन आसको सकीना गरीब बाबा तजुड़ी दलाव हाय zalim nur kala nigdi roglu tanitaw wang mangwalay lur nauroro askawalaw luri masinina patsa zalim raglo pujada budki bibi patsi dalakh palaw hai سکینہ پلارنا تصیفات زولاو هر شهید تنا پخپو ودری دلاو ای وظلیما منی چگاوی وڑایو سکینہ دو پلارنا ویلی پلکڑلاو हाय दोष बोतगे बाबा संगी बिला प्रिक दो पगुंची तासो निजावज लावलाव आय दवाडी बुकरी बस्युरा वरनी वकाम जिनाजाई बिकापना पातिशु वलाव कम प्रिक दउई गरीब बाबा तनिकताव आई जब वगर जाम कपन पारख पलाव आई डीर जख्मुनई कपन की पटकाम पलाव माता गराना दे बाबा ना बिलावलाव हसनैना बीबी शाम तवर नलाड़ाव बिका पनाई तना बिला पातिशुवलाव या हुसैन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद या अल्लाह या रहमान या रहीम या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ुलूबना अला दीनिक परवरदिगार बहक इज़्ज़त व अज़मत मोहम्मद व आले मोहम्मद हाज़िर जामी बांद रहम करम नज़ार हो के शाज़ुरुनों के हजतुन भी बरावरदा के कुमी आज़ादारी वो स्कोरे वशवले दा आज़ादारी मुनक़बल दरगाह के कबूल के मज़ीद इबादत कवल तौफ़ीक़ नायत के परवरदिगार मुठोल द मौला हुसैन गाम के गम जन लारे खपलो गमुनो नमुता मोहलत नसीब के दवाड़ी बीबी मुसीबत बयान शोल दशाम गरीबान मुसीबत बयान शोल परवरदिगारा याद रता सवाल को शाज़ुरुनों के हजतुन भी बरावरदा के हुसैन अज़ादारान पलिवज़ो अमान के वसाते परवरदिगारा पहक्त अहले बैत तो पहक्त नज़नीन हुसैन कुमो कसानो नजरुना वाचा वलुदीना मख के छवलीदी मुशौकत न सरा कुमो कसानो नमीली कली अखलाक बुजुर्गवार दियो सरा परवरदिगारा ज़ाकिरानो तचा नजरुना वीर कड़ी नन नजरुनों के दमू के सर दियो ख़ानदान नाजर वीर कड़े दे परवरदिगारा टोलो बांधे रहमो करम नज़ार हो के छाते मुहताज माँ के पहक तक कदरमन हुसैन परवरदिगारा दमुद सतरमन व इज़्ज़त व हिफ़त ख़लिफ़ अमान के वसाते नासिर हुसैन ज़ैरात द पर 1000 रुपये नाजर वीर कड़े सवाब अली मुसाफिरानो द पर दुआ हाजी अहमद अली फातिहा वाली मोहम्मद हसनैन असगार अली वालिदैन द पर फातिहा वाली हाजी हुसैन वालिदैन द पर फातिहा वाली हाजी सैयद अली शाह मुश्किलातो हल द पर दुआ वाली सैयद अली मिर्ज़ा ज़ाहिरन मुसाफिर दे इल्तिमास दुआ वाली खादिम हुसैन जी फातिहा वाली ज़ैद हुसैन वालिदा द पारा फातिहा वाली हाजी मोहम्मद नकी या मोहम्मद तकी वालिदैन द पारा फातिहा बशीर हुसैन मुनीर हुसैन औलाद द पारा फातिहा वाली द मुसोरा लंगर वाला दोस्तान दी कमेटी वाला दोस्तान दी ढेर तकलीफों ने वकड़लू
اجلال بزرگوار دے اخلاق بزرگوار دے کیسر بزرگوار اندی شان سردمو جاوید میاد یونس طاہر لا دیو سورہ دوستان دی ارشاد سر دی پروردگارا تی کورو باندے برکتونا نازل کے چاہتے محتاج ماں کے دا خدمتونا دا ورنہ دا مولا در کے قبول کے دا مذاکران خرو ذاکران دی پروردگارا جب دا مولا حسین ذکر باندے گویا لارے پہک تا نزنین حسین پہک تا قدرمن ورمن چاہتے محتاج ماں کے مسافرانو دا پارا التماس دعا شوی دے پروردگارا دا پارا چنار دا قرمی بے خصوص دا سامیر سورا مسافران کمو ملکونو کی دی سافاری بے خطرہ کے خپلو مقاصدو کے کامیاب کے پروردگارا دا مو ادنان بزرگوار مور دا پارا ورور دا پارا دعا واری دیر تکلیف تکی ہم دستے کے ہم میڈیا سوشل میڈیا حوالے سارا پروردگارا تی قربان دی برکتونا نازل کے چاہتے محتاج ماں کے دمو دا نورانی جامع کندوا ماں کے دا جامع حقداران غریق رحمت کے سورة المبارکت الفاتحہ پروردگارا لیرے لیرے زہنونا والمنر غلی دی وڑے بلبلے لخاطرہ دا شام بندیوانو لخاطرہ پروردگارا ہر قدم پہ بدلے کے ہزار ہزار حسنات ورطولی کلے کے پروردگارا چاہتے محتاج ماں کے نزنین حسین غام کے غم جن لرے خپل غمون ورطا مہلت نصیب کے فمخت محمد و آل محمد دا حسین منون کے بخصوص دا پارا چنار والا خپل زعمان کے وسعتے دی دا پارا صدمو دا دعام قبول شی یو درودمو یو سراد شہید حسینی امام خمینی جملہ شہداء اسلام شہداء مدافعان حرم سورا دا قوم دا ملت شہداء دی دا مکتب شہداء دی طولو پہاک دا مودی بچی نازر راوڑ الاقدارانو پہاک سورة المبارکت الفاتحہ یو درود ختم کو محمد و آل محمد و آل بلند آواز سمرا السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ السلام علیکہ یا ابن امیر المؤمنین وابن السید الوسیین السلام علیکہ یا ابن فاطمة الزہراء سیدت النساء العالمین السلام علیکہ یا ابا الفضل العباس السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یا حسین السلام علیکہ یا قریب الغرباء السلام علیکہ یا امام رضا السلام علیکہ یا فاطمہ معصومہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یا حسین السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان الامان الامان من فتنة الزمان یا مولا السلام علیکہ یا السلام علیکہ یا شریک القرآن السلام علیکہ یا کامی الکفر والطغیان یا دافع الظلم والعدوان اجل اللہ بزورک الفراج وصلی اللہ لک المرجم ورحمت اللہ وبرکاتہ مع الصلوات